بسم الله الرحمن الرحیم الله جان شیرزادیم د افغانستان بانک د کرکټ ټیم لوبغاړی نن منګه دوستانه لوبه لرله د ای سی بی یا د افغانستان کرکټ بورډ 11 سره هدف د دې لوبو چې لارا چول شوې همدا و چې د افغانۍ ترویج یا د خلکو ته دا پیغام ورسو چې تاسو د په راکړو ورکو کې د افغانۍ څخه کار واخلئ افغانۍ استعمال کړئ نه دا چې دا زموږ یو ملي هویت دی په موږ باندې دا مسولیت ده چې هم د افغانۍ نه یا د خپلې کوم پیسې چې دي دا په راکړو ورکړه کې استفاده کړو بلکې د اقتصاد د ښه والي د هر څه ښه والي لپاره څومره چې موږ خپل روزمره معاملات تجارتي معاملات په خپلې افغانۍ کوو هغونه به زموږ د اقتصاد باندې مثبت تاثیر کوي یا به خپله د افغانۍ په ارزښت باندې مثبت تاثیر کوي نو مننه د کرکټ بورډ چې موږ ته دا سہولت دلته برابر کو او زموږ د خپل ادارې د افغانستان بانک نه چې دغه سیالۍ دواړو په همغږۍ په لار اچولې وي خوشبختانه بیا وایم چې د افغانستان بانک وکولی شو چې دغه سیالۍ وګټي